دا د پولیسو وختې سیمه ده. په دې سیمه کې ډیری هزاره توکمې وګړي میشت دي. دلته شخړه هغه مهال رامنځته شوه چې د ځایي خلکو په وینا د مسعود ځینو پلویانو ځایي خلکو ته سپکې سپورې ویلې او له دوی سره یې بد چلند وکړ. اینمی دوزدن شد که یک تشنج به بار آمد و اینجا زد و خورد. تفنگچه کشیدن و زدن مرد مرمی با هر چیز. حتی خودم تفنگچه را میدن پشت موتورسیکل میرفتن که مرمی میزدن. دو مدگه از بین موتر که مرمی میزدن مردم ها. اما تو ایوهی که آمار آمد دوری حیاتی از بابی هم مزاری را حیات باز در گلایی که رسید یک بچه از سرک گیر میشد در حدش که رسید کمیسورته در فرق زد اونجا سرشی زخمی شد در روی سرک افتاد. دا پیخی اړوند سیمه په چټکۍ د امنیتي ځواکونو له لورې کلا بنده شوه او پولیسو هڅه کوله چې حالت کنټرول کړي. د کابل امنی قمندان مل پاسوال محمد ایوب سالنګي د پیخی ځای ته رسیدو سره سم پولیسو ته قمانده ورکړه چې احساساتي مظاهره چیان په شا وتنبوي. سالنګي ژمنه وکړه چې د پیخی عاملین به د قانون منګلو ته وسپاري. نوموړي په یاد تاوتریخوالي کې د ملکي وګړو ترڅنګ د پولیسو مرګ ژوبله هم ومنله. متاسفانه که با پوسته که در این محل بوده امرای پوسته پلیس درگیری صورت گرفته، در نتیجه از این هموطنان ما یک نفر شهید شده، از بچه های پلیس 3-4 نفر زخمی است و یک نفر از بچه های پلیس هم کشته شده. ما برای شما و برای مردم ما اطمینان میدهیم که قضیه را اما جانبه با حضور داشته حیات طرفین بررسی میکنیم که به شکل بسیار واقعی و جدیش باید قضیه بررسی شود. در سایه خلکو پوینا پلیس و هم پر عامه خلکو لدی عمل ډزی کړي چې د انجینر احمد شاه مسعود تصویر سوځولی، خو امنیتي چارواکي بیا دغه ادعا بې بنسټه بولي. په دې سیمه کې د هزاره توکم او د مسعود د پلویانو ترمنځ دغه شخړه په داسې حال کې رامنځته کیږي چې د افغانستان مقدس جهاد هم له همدې امله بدنام شوی. د سیاسي کارپوهانو په وینا په داسې حساسو شرایطو کې قومي مسایلو ته لمن وهل د افغانستان لپاره ډېرې خطرناکې پایلې له ځان سره لري. محمد حدیث پردیس، شمشاد تلویزیون، کابل، د پولیسو وخته سیمه.